बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू IT हब YouTube चैनल मलګرو بخیر راغلی د جاوا کورس شپږ درشمې ویډیو ته او که زه تاسو څنګه په پریویس ویډیو کې موږ څه ډیسکس کړو نو په پریویس ویډیو کې موږ nested for loop nested while loop او nested do while loop باندې خبره کړې و چې nested loop موږ ولې استعمالو سره لپاره استعمالو او په هغه کې ما تاسو په پیټرنز لږ ما تاسو ډیسکس کړو چې پیټرنز ځینې وخت موږ سره کوېسچن راسي چې تاسو داسې پیټرن جوړ کړئ او بیا ما تاسو پوه کړی وي چې فور لوپ موږ ولې استعمالو ولې یوز کوو په خپل پروګرام کې او انر لوپ څه کار کوي د هغې یوزینګ څه دي په دې ټول شیانو ما تاسو پوه کړي ډسکس کړي مې وو ود نوټس صحیح شو نو که تاسو پریویس ویډیو نه وي کتلي نو پریویس ویډیو د نن ویډیو دپاره ډېر ضروري ده ډېر اهم ده نو تاسو څه وکئ پریویس ویډیو خامخا وګورئ او بیا دې پیټرنز والے ویډیو ته راشئ چې په دې باندې تاسو پوه شئ نو زه به یو کار وکړم ملګرو دلته به زه یو فایل انټر کړم د په چی نوم باندې ټوټوریل 36 باندې ځکه چې دا زموږ شپږ دېرشمه ویډیو ده زه به څه ولیکم ټوټوریل _36 ډاټ جاوا دا به زه انټر کړم او شفټ انټر او دا به زه راشم مین میتھډ به ولیکم او دا به زه انټر کړم مین میتھډ به ما سره راشي دا به زه هایټ کړم او دا به زه لږ زوم ان کړم چې تاسو ته صحیح ښکاري چې تاسو ته بیا صحیح شو کېږي اوس به زه راشم دا نوټ به زه اوپن کړم چې نوټس کې نننی ټاپک به موږ څنګه ډکلیئر کوو ها نو نن والا ویډیو چې کوم دا په پیټرنز باندې بیسډ ده په پریویس ویډیو کې که تاسو ملګرو د هغې نوټس تاسو وګورئ نو تاسو ته ما دا 1 2 3 4 5 دې باندې تاسو فکر کړي چې دا پیټرن به څنګه راځي موږ سره چې کله موږ نیسټډ لوپ استعمال کوو د هغې سینټکس باندې ما تاسو فکر کړي وي نو په نننۍ ویډیو کې اول کوېسچن چې کوم دی پیټرن کې چې دا پیټرن موږ سره ډسپلی کا صحیح شو د دې پرنټ اوټ کا صحیح شو دا چې کوم سټرکچر دی دا پیټرن نو ملګرو دا پیټرن که تاسو د دې پیټرن سره وګورئ نو هماغه پیټرن دی لیکن د 1 2 3 په ځای موږ څه ورکړی سټریک ورکړی دی نو پریویس ویډیو والا کوډ چې کوم دی زه به دوباره دلته ولیکم صحیح شو دلته به زه یو فور لوپ ولیکم او دلته به زه ولیکم چې INT I is equal to 1 او I less than or equal to 4 صحیح شو او څه کوه آی پلس پلس کوه دا خو ما اوټر لوپ ولیکم اوس به زه راشم انر لوپ ولیکم فور او دلته به زه ولیکم چې INT J is equal to 1 J less than or equal to 5 او څه کوه J پلس پلس کوه نو ملګرو ځکه تیز تیز ځم چې پریویس ویډیو کې ما دې باندې تاسو وایي کړي نو پریویس ویډیو خامخا وګورئ صحیح شو ملګرو زه به دلته اوس راشم یو سټیټمنټ به ولیکم ساوټ صحیح شو او دا به زه انټر کم او دلته به څه ولیکم سټریک به ورکړم چې سټریک ما سره پرنټ اوټ کوه او دلته به زه راشم دا LN چې کوم دا به زه ختم کړم چې دا ما سره په یو لاین کې راځي لاین نه پرې کېږي او اوټر لوپ چې کوم دی هغې ته به زه یو سټیټمنټ ورکړم ساوټ مو ولیکه او دا به زه انټر کړم صحیح شو ملګرو او دا به زه همداسې پرېږدم چې لاین موږ سره بریک کېږي یو رو چې کمپلیټ شي بل رو ته بیا چې کېږي لاین بریک شي او د نیکسټ لاین نه هغه سټارټ شي دا به زه پرنټ اوټ کړم نو ډاوټ موږ سره هماغه سټرکچر پرنټ اوټ شي صحیح شو ملګرو دا ګورئ 1 2 3 په ځای موږ سره سټریک راغی او دا فرست پیټرن چې کوم دی دا موږ سره چې شو پرنټ اوټ شو 4 روز دی او 5 موږ سره کالمز دي نو 4 into 5 به دا ستاسو هغه دپاره ما لیکلی چې تاسو ته پته وي 4 موږ سره روز دی او 5 موږ سره کالمز دي هغه پرونی پیټرن و لیکن ما هغه په ځای چې وکړه سټریک مو ورکړه ها نیکسټ موږ سره دی سکویر کله چې تاسو سره په سوال کې ګیون وي په کوېسچن کې راغلی وي چې تاسو څه وکئ سکویر پرنټ اوټ کړئ یوزینګ فور لوپ یا وایل لوپ نو پریویس ویډیو کې ما تاسو وایل لوپ باندې پوه کړی چې وایل لوپ کې به تاسو څنګه پیټرنز ډرا کوئ څنګه به نیسټډ وایل لوپ تاسو یوز کوئ نو پریویس ویډیو خامخا وګورئ ملګرو دا زما درېیم ځل دی چې تاسو ته وایم نو سکویر ملګرو موږ سره فارموله وي چې سایډ ملټیپلای سایډ څه وي سیم وي صحیح شو یو سایډ د څلور واړه سایډونه چې کوم وي خپلو کې برابر وي نو که دیز نه تاسو شمار وکړئ 1 2 3 4 موږ سره شی 4 سټار دی که دیز نه هم تاسو شمار وکړئ که دیز نه هم دیز نه هم دا موږ سره یو سکویر دی دا بل چې کوم دا موږ سره ریکټانګل دیز نه 5 دی دیز نه 4 دی 4 into 5 موږ سره سکویر راځي او 4 by 4 دا موږ سره د ایریا د سکویر فارموله ده نو دا موږ سره څلور سایډونه یو رقم دي لیکن بیا هم زه تاسو وایم چې فور لوپ اوټر لوپ چې کوم دی نیسټډ اوټر لوپ فور لوپ چې کوم دی هغې کې به تاسو څه وکړئ 4 روز به تاسو استعمال کوئ ځکه چې موږ سره 4 دي صحیح شول ته ما 4 لیکلی او 4 کالم دی او انر لوپ کې هم تاسو 4 هغه ورکئ کنډیشن نو زه به راشم د پریکټیکل کوډ به ولیکم همدا کوډ به زه راغوندې څه کومه اپډیټ به کړم دلته به زه 4 ولیکم نو دا به موږ سره څه وشي سکویر به موږ سره پرنټ اوټ شي دا به زه رن کړم نو ډاوټ موږ سره به هماغه پیټرن شي پرنټ اوټ شي تاسو کتلی شئ موږ سره 1 2 3 4 صحیح شو 1 2 3 4 د هر یو سایډ نه که تاسو وشمارئ موږ سره 4 دی نو دا موږ سره سکویر دی چې ما تاسو ته ډرا کوم راځو ملګرو نیکسټ پیټرن ته نو نیکسټ پیټرن کې موږ سره چې ګیون دی یو
ट्राइंगल دی صحیح شو ټرایانګل درې انګل والا انګل دی صحیح شو 1 2 3 4 او دلته بیا د وړوکی وړوکی غوندې لاړ دی نو دا پیټرن به موږ څنګه په خپل پروګرام کې یوزینګ نیسټډ لوپ څنګه ډرا کوو زه به راشم دا به زه کمنټ آوټ کم دا به زه کمنټ آوټ کم او زه به راشم دلته به زه ولیکم چې فور I is equal to 1 I less than or equal to 4 صحیح شو I څه کوه پلس پلس او زه به راشم دلته به 4 بل لوپ انر لوپ به زه جوړ کړم 4 او هلته به ورکړم INT J is equal to 1 J less than or equal to څه وکړه 4 او څه کوه J پلس پلس صحیح شو دا مو ورته ورکړه او زه به ولیکم چې ساوټ انټر او دلته به وکم سټیریک ورکم سټیریک او لغوندې سپیس به ورکم او دا الن چې کوم دی به دیز نه ختم کم چې لاین موږ سره نه بریک کیږي او دلته به زه بل سټیټمنټ ورکم چې هغه موږ سره لاین بریک کوي ساوټ مو لیکه دا به زه انټر کم دا موږ سره چیک کوي اوټر لوپ چې کوم دا موږ سره هغې لاین به بریک کوي او زه به اوس دا رن کم نو ملګرو نو ډاوټ ما سره به شي سکویر به پرنټ آوټ شي سکویر ها اوس ملګرو زه به تاسو په دې باندې پوه کم چې دا خو موږ سره سکویر راغی اوس به دې همدا پروګرام به زه څه کوم یو شی به تنه لرې کم ریموو وکړم او بل شی به پکې اډ کړم نو موږ سره به ټرایینګل والا چې کوم دی پیټرن هغه به پرنټ آوټ شي دې 4 په ځای به تاسو څه وکړئ آی به ورکوئ آی به ولې ورکوئ دا به زه یو ځل پرنټ آوټ کړم چې تاسو بیا پریکټیکلی پوه کم نو موږ سره به ټرایینګل ډرا شي نو ډاوټ ټرایینګل موږ سره ډرا شو دا به څنګه کار کوي ملګرو دا داسې کار کوي چې اول خو دا اوټر لوپ موږ سره شي کار کوي ملګرو نو ډاوټ چې تاسو پوهیږئ آی هوپ ځکه چې دا موږ سره پریویس 2 ویډیوګانو کې ما په دې باندې پوره ډیټیل سره خبرې کوم موږ سره به 4 روز دا پرنټ آوټ کړي شو 4 روز د پر به زه ونیسي ریزرو به کړي شو ها انر لوپ څنګه کار کوي انر لوپ اول کنډیشن تراشي چې G is equal to 1 ها د 1 برابر دی او بیا به ورته وي چې دا G چې کوم دی دا به د I برابر وي یا به د I نه وړوکی وي نو دلته دا د I برابر دی اول چې دا راشي اول ځل چې دا 1 ایټریشن کې نو دا I به چې برابر 1 برابر نو موږ سره به 1 سټیریک شي پرنټ آوټ شي دوباره چې دا راځي دا I والا چې کوم دی دا به 2 شوی وي صحیح شو دا آی والا اټریشن به 2 شوی نو موږ سره به شي پرنټ آوټ شي 2 سټیریک به راشي صحیح شو بیا به 3 وي بیا به 3 سټیریک بیا 4 نو همداسې دا چلیږي صحیح شو دا انر لوپ چې کوم دی د اوټر لوپ باندې مات شکه بیسډ مکه ځکه دا موږ سره دا پیټرن راغی صحیح شو دا پریویس کوډ که تاسو وګورئ 4 په ځای تاسو آی واچوئ نو تاسو سره به کوم پیټرن پرنټ آوټ کیږي ټرایینګل والا راځو ملګرو نیکسټ پیټرن ته څلورم پیټرن نو څلورم پیټرن کې هماغه ټرایینګل دی لیکن څه راغلی دی ریورس راغلی دی اول 4 پرنټ آوټ کیږي بیا 3 بیا 2 بیا 1 نو داسې راغلی دی زه به څه وکړم همدا کوډ صحیح دی کې به زه لوندې تاسو پوه کم او اپډیټ وکم دا 1 چې کوم دی دا به زه 1 په ځای به 4 ولیکم صحیح شو ډیکریمنټینګ فور لوپ اوټر لوپ چې کوم دی هغه به زه ډیکریمنټینګ کم او دلته به زه 1 ورکم لیکن دا لیس دین والا نشان به زه چېرته واړم اوټ سوري ګریټر دین ته به واړم او دا پلس پلس چې کوم دی دا به زه څه کم ماینس به کم صحیح شو اوس به زه دا رن کم او بیا به تاسو پوه کم نو ډاوټ موږ سره به هماغه پیټرن چې کوم دی پرنټ آوټ شي صحیح شو هماغه پیټرن دی موږ سره چې شو پرنټ آوټ شو دا به څنګه کار کوي اول به دا راشي I is equal to 4 دی دا به یو کمیږي دلته ما اپډیشن څه ورکړی I ماینس او دا کنډیشن دی چې تر څو پورې لاړ شه تر 1 پورې لاړ شه تر څو پورې دا کنډیشن 1 برابر نه وي راغلی او انر لوپ چې کوم دی هماغه صحیح دی صحیح شو دلته ما G less than or equal to I ورکړی دا هماغه صحیح دی او دا به تاسو سره بیا پرنټ آوټ شي راځو ملګرو نیکسټ پیټرن ته نو نیکسټ پیټرن موږ سره سکویر دی سکویر دی لیکن شیلو سکویر دی صحیح شو شیلو سکویر په دې به تاسو پوه کم دې لپاره به تاسو یو اف کنډیشن هم استعمالوئ په خپل پروګرام کې صحیح شو ملګرو دا به زه پرنټ آوټ کم او دا پریویس کوډ چې کوم دی دا به زه انکمنټ آوټ کم انکمنټ آوټ صحیح شو دا به زه انکمنټ آوټ کم ځکه چې دا د سکویر والا کوډ دی او په دې به زه لږ تاسو پوه کم ها دا انر لوپ چې کوم دی دې کې به تاسو یو اف سټیټمنټ ولګوئ اف به ورکوئ او دلته به تاسو څه ولیکئ چې کله I is equal to 1 برابر وي یا اور به ولیکئ د اور باندې به تاسو پوهیږئ چې اور څه کار کوي موږ سره په اف ایلس سټیټمنټ کې صحیح شو
بیا به څه ورته ولیکم چې I is equal to د چې برابر نه وي د 4 برابر نه وي. صحیح شو. بیا به زه ورکم چې J is equal to د 1 برابر وي او بیا چې J is equal to د 4 برابر وي. موږ سره بیا چیک کوه دلته به زه سټیټمنټ ورته ولیکم انټر به کړم. بیا موږ سره ته څه کوه دا پرنټ آوټ کوه کنټرول X او دا به زه دننه بوځم کنټرول V. صحیح شو. دا سټیټمنټ مور کو او که چرته بیا څه وي دا نه وي نو بیا ایلس کې به ورته ولیکم. صحیح شو. او دلته به سټیټمنټ ورکم ساوټ انټر به کړم او څه به ورکم دلته به 2 سپیس ورکم. صحیح شو. 2 سپیس ځکه چې یو سپیس د سټیټیک دپاره او بل سپیس د سپیس دپاره دا پاسه والا ګورئ او دا چې کوم دی دا به لاین بریک کوي د اوټر لوپ والا. دا به زه رن کم نو ډاوټ شیل سکویر به ما سره راشي انشاءالله چې را بشي. ښه دلته اوس موږ سره غلطي دا چې دا LN ما استعمال کړی دی. LN ګورئ ملګرو دا به زه LN لرې کم. اوس به زه دوباره رن کړم نو انشاءالله ما سره به هماغه پیټرن پرنټ آوټ شي. نو شیل سکویر ما سره راغی. دا سکویر چې کوم دی په منځ کې خالی دی نو هماغه پیټرن موږ سره شو پرنټ آوټ شو. نیکسټ پیټرن چې کوم دی موږ سره د ټراینګل والا دی لیکن شیلو ټراینګل دی. صحیح شو. شیلو ټراینګل دی. ښه دا کوم کوډ چې ما لیکلی دی دا ګورئ ملګرو دا به زه دوباره پرنټ آوټ کړم. دا والا شیلو سکویر والا دا به زه پرنټ آوټ کړم. سوري پرنټ آوټ او کمنټ آوټ کې لوندې غلطېږم نو آی ہوپ چې دا به تاسو نه مایند کوئ. زه لږ په دې کې جلتې کې یم که نه نو زه دې کې لوندې تېروځم. دا به زه دوباره ان کمنټ آوټ کړم. دا د څه والا کوډ دا د دې وم نمبر چې کوم پیټرن دی د دې والا کوډ دی نو دې کې به زه FL سټیټمنټ څنګه ولیکم. انر لوپ چې کوم دی دلته به زه راشم او F والا سټیټمنټ به زه ولیکم او څه به ورته ولیکم چې I is equal to 1. صحیح شو. او J is equal to 1 او بل ورته ولیکم چې J is equal to I. صحیح شو. دا مو ورته ولیکه او بل به څه ولیکم I is equal to 4. دا مو ورته ولیکه او اوس به زه راشم یو سټیټمنټ به ورته ولیکم. دا به زه انټر کړم. دا سټیټمنټ چې کوم دی دا به زه دیز نه کټ کړم کنټرول X او دلته به زه راشم کنټرول V به کړم. صحیح شو ملګرو. او ایلس کې به ورته ولیکم چې ایلس او دلته به ساوټ انټر به کړم او دلته به 2 سپیس ورکړم او دا LN چې کوم دی دا به دیز نه ختم کړم. LN به دیز نه ختم کړم. دا به زه رن کړم نو انشاءالله ما سره به هماغه پیټرن شي پرنټ آوټ شي. دا تاسو کتلی شئ ما سره دا پیټرن چې کوم دی دا پرنټ آوټ شو. دا 1 نمبر. نو 6 نمبر ما سره پاتې دی. زه به راشم دا 6 نمبر به تاسو ته دې کوډ ولیکم. دا به تاسو څه وکئ دا چې کوم دی 4 دا به دوباره 1 کوئ 1 او دا 1 چې کوم دی دا به تاسو 4 کوئ او سوري 4 او دا ګریټر نشان چې کوم دی دا به تاسو لیس دین ته واړوئ او I ماینس چې کوم دی دا به تاسو پلس کوئ. صحیح شو. پلس دا به زه رن کم نو ډاوټ هماغه پیټرن به ما سره پرنټ آوټ شي. شیلو ټراینګل ما سره راغی. ریورس وم نمبر چې کوم دا ریورس او دا صحیح دی. نو 6 او وم ټول پیټرن موږ سره پوره شو. نو دا و زموږ نننی ویډیو چې په دې کې ما تاسو ته پیټرن ډسکس کړ او دې ویډیو دپاره تاسو پریویس ویډیو خامخا وګورئ. او په اخر کې یو ریکویسټ که تاسو دا چینل سبسکرایب کړی نه وي دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ او ویډیو لایک کړئ د ملګرو سره شیر کړئ او نو تر بلې ویډیو پورې ملګرو د الله پامان د خپل ځان ډېر حفاظت ساتئ. والسلام.